احسان د بل وطن وي که کفن وي د ریخم او احسان د بل وطن وي بې کفنه مې دفن کې خو چې خاوره د وطن وي د ټولو نه مخکې خو ګرانو میلمنو ته پروګرام کې هرکلی وایم د دې سیمې ماشومانو مشرانو درنو ملګرو ته هرکلی وایم او بیا هغوی ته د 14 اګست او د یومې ازادۍ مبارکي پیش کوم د زړه له کومې نه کتور پېکې د سړي خوښ شي نو دا بده ده سو کتور پېکې د سړي خوښ شي نو دا بده ده سو یا سور بنګلې د سړي خوښ شي نو دا بده ده سو قسم په خدای د سړي خوخه په خپل وس کې نه وي قسم په خدای د سړي خوخه په خپل وس کې نه وي قسم په خدای د سړي خوخ شي نو دا بده ده سو نه نه نو په دې بره له دومره لوی عذاب را کوي نه نو په دې بره له دومره لوی عذاب را کوي نو که څه شی د سړي خوښ شي نو دا بده ده سو مړه د زړه نه کینه لري که کینه ښه نه وي مړه د زړه نه کینه لري که کینه ښه نه وي که هر سړی د سړي خوښ شي نو دا بده ده سو مولا مولا د زړه نه تپوس وکړه دې تصویر ته ګوره مولا د زړه نه تپوس وکړه دې تصویر ته ګوره که چېرته دی د سړي خوښ شي نو دا بده ده سو دا یو څو شعرونه یم خو تاسو به را سره پکې ووایې په اخره کې صحیح شوه وایي د مودونه په عذاب یم ته وې واوا زه وایم مبارک یم خراب یم ته وې واوا زه وایم کور د پښتون ړنګ شو ته وې ډېر خو زه وایم کور د پښتون ړنګ شو ته وې ډېر خو زه وایم سوی یم کباب یم ته وې واوا زویم ورکی اما ورکی گم توی حد دی زویم ورکی اما ورکی گم توی حد دی زویم وطی دنی صاحبیم توی واوا زویم زلی ونی